خیبر پختونخوا کې د محکمه خوراک د امپورټډ غنمو سکینډل مخې ته راغلی دی. د زریو تر مخه د خیبر پختونخوا په مختلفو ګودامونو کې د 8 ارب نه زیات امپورټډ غنم ضایع کېدو انکشاف شوی دی. د پی ایس آر او میډیکل رپورټ تر مخه د امپورټډ غنم د استعمال قابل نه دی. د زریو ویلي دي چې محکمه خوراک د ناقصو پالیسو له وجې غنم خراب شوی دی. زریو تر مخه پېښور په کوهاټ روډ غله ګودام جے ون جے جے ټو او جے 3 ګودامونو کې 8000 نه زیات غنم او بورې خرابې شوې دي. دا شانتې د صوبې په نورو ضلعو کې د 1 لک نه زیات امپورټډ غنم بورې خرابې پرتې دي.